د څښلو انرژي مو بدن ته انرژي ورکوي که زیان ورسوي. د افغانستان په ګډون په ټوله نړۍ کې میلونونه انسانان هره ورځ انرژي څښي. خو واقعا د انرژیو په دې رنګارنګ بوتلونو کې هغه څه شته چې تاسې ته ځواک درکړي او وکولای شئ پر خپل هدف تمرکز وکړئ؟ دا په لنډ مهال کې سړی چې دی ویښ ساتي، تکړه ساتي، ځکه چې په دې کې د کافین او همدارنګه د ګلوکوز او فرکتوز په نامه بوره ده چې دا سړی ویښ هم ساتي او همدارنګه انرژي یعنې پیاوړتیا هم بدن ته وربخي. نو په دې اساس باندې ځوانان ته ډېره زیاته ګټه پورته کوي. څېړنو ښودلې چې د څښاک دغه انرژي لنډمهاله ځواک در په برخه کوي، خو له همدې لارې اخیستونکي انرژي مو د خپل هدف په ترلاسه کولو کې ډېر وخت هغه ډول ملتیا نه کوي چې تاسې یې تمه لرئ. د ستاتیستا په نوم یوه نړیواله ویبپاڼه چې د نړۍ په کچه شمېرې راټولوي په خپل یوه ریپورټ کې وایي چې په 2023 کال کې په ټوله نړۍ کې د څښلو انرژي شرکتونو د پیرودونکو له پیرلو 208 میلیارده ډالر ګټه کړې. ولې انرژي څښئ؟ ښایي د ډیرو خلکو په څیر به ستاسې ځواب همدا وي چې د ستړیا، کمخوبۍ، ذهني فشار او بدن ته د انرژي ورکولو لپاره یې کاروي. خو آیا رښتیا د څښلو دغه انرژي چې ډېر یې ګاز لرونکي دي بدن ته انرژي ورکوي؟ د هاروارډ پوهنتون هغه څانګه چې د صحي خوړو په اړه څېړنې او معلومات خپروي او له 2000 لومړي کاله راوروسته په دې برخه کې فعالیت کوي، یو ریپورټ کې وایي چې د څښلو انرژي کافین لري چې له څښلو وروسته په منځنۍ کچه له 10 دقیقو تر 1 ساعته په وینه کې خپل جریان پیلوي او له همدومره مودې وروسته یې لنډمهاله مثبت اغېز دا دی چې تمرکز مو ډېروي او د فزیکي فعالیت لپاره مو ځواک پیاوړی کوي. ښه راځئ اوس په دې خبرې وکړو چې د دغو انرژیو زیان د انسان بدن ته څومره او په کومو برخو دی. په اوږد مهال کې چې دی ډېر زیات زیانونه لري. په ټوله کې کافین چې کوم دي د زړه ضربان زیاتوي، د وینې فشار لوړوي او د زړه ناروغیو ته چې دی زمینه برابروي. د زړه حرکات چې دی په بعضې خلکو کې غیر منظم کوي او پایله یې چې دی مغزي سکته یا فالج دی چې یو طرفه سړی فلجي. همدارنګه کافین چې دی بېخوبي رامنځته کوي او په اوږد مهال کې که چېرته دغه انرژي ډرینک خلک څکي ډېر عصبي رواني ناروغۍ او همدارنګه چې دی په ژور خفګان باندې اخته کېږي. د امریکا د معتبر طبي پوهنتون هاروارډ یوه څېړنه هم ښیي چې د انرژي څښاک ډېر څښل د ډېرو نورو بدني ستونزو ترڅنګ د زړه ټکان، د بدن د اوبو کمښت، اضطراب او د غاښونو ستونزې پیدا کوي. دغه څېړنه کې ډېر ټینګار د زړه په ناروغۍ شوی دی. دا لیکنه چې د 2015 کال په اګست کې خپره شوې وایي د انرژۍ ډېر څښل د زړه ټکان ډېروي، د وینې فشار لوړوي او د زړه ضربان نامنظم کوي. دغه اغېز بیا په هغو خلکو لا ډېر دی چې لا له وړاندې د زړه ناروغي لري. نو په پایله کې ویلی شو چې د څښلو انرژي یا ډېره کارونه یې د انسان بدن ته زیان رسوي او له ناوړه روغتیایي ستونزو سره یې مخ کوي. نړۍ کې د څښلو د انرژۍ له لارې د شرکتونو ګټه میلیارډونه ده او اټکل کېږي چې تر 2029 کاله به له دغې لارې ترلاسه شوې ګټه 248 میلیارده ډالر وي. په 2013 کال کې د امریکا د بشپړونکې او ادغامي روغتیا ملي مرکز یا NIH یوه څېړنه کې ویلي چې دغه هیواد کې د انرژۍ ډېر کاروونکي نارینه دي او له 18 نه تر 34 کلونو نارینه یې بیخي ډېره کاروي. د شمیرو او ځینو ریپورټونو پر بنسټ افغانستان هم نن سبا یو له هغو هیوادونو دی چې خلک د څښلو انرژي کاروي. دغلته یې ځینې فابریکې جوړې شوي او له نورو هیوادونو یې هم واردوي. بل په دې کې موږ وویل چې 2 ډوله بوره پکې ده چې یو د ګلوکوز په نامه ده یو د فرکتوز. ګلوکوز چې دی زر وینې ته داخلیږي او فرکتوز چې دی په قلاره وینې ته داخلیږي او بیا وروسته په انرژۍ باندې بدلیږي او د بدن اړتیا پوره کوي. نو د دې ډرینک یا د دې انرژي څښاک ډېر څښل انسان وزن چې دی زیاتوي او د وزن زیاتوالی چې دی د ډېرو ناروغیو دپاره چې دی زمینه برابروي. د څښلو د انرژۍ د کیفیت او د هغو کسانو د کارونې په اړه چې عمرونه یې ټیټ دي تل بحث او نیوکه شته. په دې برخه کې بیا په یو شمېر هیوادونو کې داسې قوانین شته چې له 14 نه ټیټ عمر لرونکي کسان په اسانه نشي کولی له مارکیټونو یا پلورنځیو ګاز لرونکي د څښلو انرژي وپیري او د کیفیت برخه هم ځانګړي برخې لري چې ارزونه او څارنه یې وکړي. لکه آلمان چې د BFR یا د خطر د ارزونې لپاره د آلمان فدرالي انسټیټوټ لري. دغه بنسټ د کیفیت او موادو ارزونه کوي او د بوتلونو په شا په هغو لیکونو او سپارښتنو ټینګار کوي چې میندوارې میرمنې، ماشومان، شیدو ورکوونکي میندې او هغه کسان چې له کافین سره حساس دي باید له انرژۍ څښلو ډډه وکړي. خو د ډاکټرانو له لارښوونو پرته هیڅ داسې څه نشته چې خلک اړ کړي ډېره انرژي ونه څښي. په پای کې تاسې راته ووایئ چې په خپل ورځني ژوند کې څومره انرژي څښئ او که زه د خپل ځان په اړه ووایم، زه خپله انرژي نه څښم.